بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د تفسیر په دې مبارکو درسونو کې موږ د سورۃ البقره شپږشتم نمبر آیت کې لګیا وو. شپږشتم نمبر آیت کې دا خلکو د اعتراض جواب شوی دی، چا چې دا اعتراض کړی دی چې الله ولې قرآن کې مثالونه بیانوي. نو د دې آیت د بعض حصے پرون وضاحت شو. دی کہ اللہ سبحانہ و تعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یقینا اللہ لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة حيان كيد دينا چي بيان كي يوم سال لرد ماشي فما فوقها يا داغين برا الله حيان كي ديك دا حيا باركم خبر شيو او دغشان د ماشی په باره کې د مثالونو په باره کې دلته الله وی چې بیان کې یو مثال د ماشی فما فوقها یا داغې نبره داغې نبره د دې دوه مطلب دی، یعنی د ماشی نه وړوکی شی په وړوکوالي کې داغې نه زیات. تاسو خو دا وایي چې ماشی الله ذکر کوي، نو الله وی زه ګورې د دې ماشی نه یو وړوکی مخلوق اغم بینولی شم په مثال کې. نو د ماشی نه وړوکی یو ذره شوه، هر شی چې هغه د ماشی نه وړوکی الله وی زه د هغې مثال بینولی شم. دغه شان وزر د ماشی، ماشی وړوکی دی که وزر؟ وزر. الله وی زه وزر بینولی شم په مثال کې. یا فما فوقها معنی داره چې زیاد د ماشی نه، ماشی وړوکی دی که د دې ماشی نه په بدن کې غټی بل یو حیوان نو هغه زه په مثال کې ذکر کولی شم. د دواړه خبرې دی کشتی. اوس حکمت واوره، دا مثالونه چې کله بیان شي نو حکمت د هغې کې وضاحت ته خبرې دی. اثر د دې حکمت په مؤمنانو باندې، اثر د دې مثال په مؤمنانو باندې څنګه او په کافرانو باندې. فاما الذين امنوا، بس هر چا کسان دي چې ایمان یې راوړی دی. ګوره په ابتدا کې چې کمې خبرې وشوې بار بار به دې تکرار ته ضرورت نه وي. کم ملګری چې د درس دا اولې برخې نه موږ سره ناست دي هغه به موږ سره ښه پوهېږي په آخرنۍ برخه کې. لکه اوس دلته فاما الذین آمنوا، ایمان څه مطلب دی، څنګه ایمان راوړه، دا وضاحت شوی دی. بیا بیا به زه دا خبرې نه تکراروم، بلکې خصوصا د آخرنۍ سپارې داسې آیتونه به راشي چې صرف په هغې روانه ترجمه کوو، هغه به واضح وي ځکه تفصیل به مخکې شوی. نو ځکه اهتمام کوي چې هر درس اوري او پای کې ګډون کوي او هغه یادوي. هر چا کسان دي چې ایمان راوړی دی، فیعلمون انه الحق من ربهم، نو هغوی پوهیږي چې بېشکه دا مثال حق دی د طرف د رب د هغوی نه. دا د مؤمن حال دی چې کله مؤمن مثال ووري په قرآن کې نو د هغه په ایمان او یقین دی، وي دا زما د رب د طرف نه او د الله کلام دی چې الله پکې مثال بیانوي او که نه بیانوي.
مثال د ماشی بیانی که د مچی بیانی او که د بل سی بیانی فعال لما یرید لا یسأل عما یفعل الله چې څه وغواړي هغه کوي او څوک ترې تپوس نشي کولی نو د مؤمن کار دی آمنا وصدقنا سمعنا واطعنا زموږ په ایمان دی موږ یې رښتینی ګڼو موږ واورېده موږ پرې عمل کوو دا د مؤمن حال دی واما الذين كفروا او هر چې هغه کسان دي چې کفر یې کړی دی فیقولون نوی ماذا اراد الله بهذا مثلا چې څه یې اراده کړې د الله په دې مثال بیانولو سره هغوی ایمان نه راوړي د کافر دا کار دی دی به چونچ راکوي ولې الله دا مثال بیان کړو نو د الله څه یې اراده ده چې دا مثال یې بیان کړو نو دا خو اوس خالق ته نو خالق ته څه ضرورت دی چې مثالونه بیانوي الله ته څه ضرورت دی چې باشه ذکر کوي الله ته څه ضرورت دی چې مج ذکر کوي دا اعتراضات دي دا چې څوک نه مني د هغه سره دا خبرې دي قرآن په باره کې د هغوی دغه شبهې قرآن ولې په پلاني نه نازلېدو ولې په طائف کې نه نازلېدو او ولې په هغه ځي کې نه نازلېدو او ولې د یتیم باندې نازل شو او ولې په دې غریب نازل شو دا ټولې پالتو خبرې دي خبره د الله چې راورسي نو هغې ته به غاړه ږدي نو دوی دا تپوسونه شروع کړي چې یاره د دې به څه مطلب وي نو دلته ته یو فایده ذکر کوم دا بعض خلق چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه واوري نو دې حدیثونو ته بیا د غاړه زر نه ږدي چې کله دا حدیث راشي خلاف د ده د مذهب نه یا د ده د مولا د خبرې نه یا د ده د یو کتاب نه نو بیا دلته به څه مطلب وي او د آخري ژوند کې که اولني ژوند کې دلته پیغمبر بوډا شوی و که ځوان و هغه پلانې پکې وو که نه و او هغه داسې کړي وو که نه و کړي او ولې داسې نه وي او ولې دغسې وي دا د متبع مسلمان شان دا نه دی پیغمبر یو خبره کړې زموږ په ایمان دی اگر که زموږ د مولوی صاحب د خبرې خلاف دی مولوی صاحب به خطا شوی کتاب دی او عالم دی بس د هغه نه به پکې سهو شوي قلم یې ښویدلی دی غلطي دې شوې ده پلانې صاحب علانې صاحب زمونږ مشر زمونږ پلار زمونږ نیکه بس د هغه نه به غلطي شوي خو اوس داسې خو نشو کولی چې د پیغمبر د حدیث په مقابله کې ودرېږو او دا څنګه او څه اراده به او ولې کړي دی او ناسخ دی او که منسوخ دی او که دا به داسې او که دا به داسې او دا پاکستان او دا سعودي عرب او دا پلانې ملک او دا کیسې او بهګې نه کوي دلته وګوره د مؤمن حال بیان شو فیعلمون انه الحق بس مؤمن ته چې بیان شي چې الله دا مثال بیانوي نو د هغه د ایماني د علمي د یقیني چې دا مثال حق دی د الله د طرف نه کافران پکې بیا چغ چې وایي دا څنګه او دا الله به څه اراده انجام بیا دا شي یضل به کثیرا گمراه کوي په دې سره ډېر خلک ویهدی به کثیرا او هدایت کوي په دې سره ډېرو ته مثال د چا د گمراهۍ سبب وګرځي او د چا د هدایت سبب وګرځي که څوک سوال وکړي وایي گمراه کوي په دې سره ډېر خلک نو ولې الله به چا سره ظلم کوي چې گمراه کوي نو ولې په دې سره ډېر خلک گمراه شي په مثال اعتراض وکړو دوی ظلم ځان سره پخپله کړی دی دوی چې دا گمراه شو نو دې کې د دوی خپل لاس دی الله چا سره ظلم نه کوي نو ولې دې مؤمنانو ته بیا ولې هدایت میلاو شي دا مې یو سوال دی کنه چې دوی گمراه شو نو مؤمنانو ته ولې هدایت میلاو شي هدایت به دې میلاو شو ځکه چې هلته هغوی غاړه کېښوده الله خبرې ته انابت پکې و دوی کې خپله بیماری وه نو دوی گمراه شو په دې مثال سره دلته یو سوال او هغه دا چې قرآن کې ځای په ځای الله دا خبره کړې چې اکثر خلک ایمان نه راوړي اکثر خلک نه پوهېږي دلته وایي ډېرو خلکو ته به هدایت میلاویږي او ډېرو ته گمراهي نو الله دلته هدایت ورته ډېر ویلي او په نورو ځایونو کې وایي چې کافران ډېر دي او
ایمان چې نه راوړي هغه خلک ډېر دي. نو جواب دلی دا دی چې کله ته کافران او مسلمانان یو بل سره مخامخ کې نو بیا هلته کافران به ډېر وي مسلمانان به لږ وي، ځکه چې د کفر ډلې او مذهبونه هغه ډېر دي. دلته دا مطلب نه، دلته معنی دا دی چې د مسلمانان خپلو کې ډېر دي. لکه اوس که موږ نورو ته نه ګورو، دي مسلمانانو ته وګورو دنیا کې، نو ډېر دي که لږ دي؟ ډېر دي. خو که بیا ته حساب شروع کړي چې غیر مسلمه څومره دي او مسلمانان څومره دي، نو بیا به دوی د هغوی په مقابله کې په شمار کې به دوی څه وي؟ دوی به کم وي. نو دلته مراد دا دی چې مؤمنان او هدایت یافته خلک په خپلو کې څه دي؟ ښه ډېر دي. وما يضل به إلا الفاسقين أو نكم راكي بدي سر مغرنا فرمان خلق قر جوابوش كره چزره كي دار اغلي چه الله بدي مثالون سر خلق سن گم راكي نو جواب داوشو چه الله وي روح خلق بي ننا فرمانه كي انه گم راكي گم راكي كي بسوك فاسقان خلق معنى چه بوي كي بيماري دا او فاسقنا فرمانه تولي كي بیا فسق هم په دوه قسمه ای. یو فسق هغه چې هغه د کفر درجې ته رسي، نافرماني، ځکه چې نافرماني په دوه قسمه. یو سړی د الله دی سه نافرماني وکړي چې کافر شي پرې، او یو سړی د الله دی سه نافرماني کوي چې هغې سره څه شي؟ ګناهګار شي، خو کافر کېږي نه. اوس الله د فاسقانو بد صفتونه بیانوي. دا صفات ګوره، کله چې تاسو د قرآن تلاوت کوئ او ترجمه او تفسیر هر څه چې کوئ، قرآن کی اللہ دا مؤمنان و صفات ذکر کئی دا دیندار و خلقو، دا منافقان و صفات، دا فاسقان و دا گمراہان و دا بیدین و دا یہود و دا نصارا و دا طول اللہ دی دا پارا ذکر کئی چیتا تیزان و ساتی، صرف دی دا پارا ندے چیتا درس کی کین استا و بیان دی وورد و خوشحال چیزم تفسیر تا کین ما دا صفات چی بینی که دا بد صفات دا فاسقانو دن نبکی دا خبر پرتلی چی اے مسلمان دا صفات با دا زن لری ساتی که تم بیا پا فاسقانو کی رازی دا دیر خلق دا قرآن اوری بس اسی و تا خوش آئی لکه قد افلح المؤمنون دا صورت شروع او مؤمنان کامیاب دی مؤمنان سوک دی دا دی دا دی بس دا صرف تلاوت والا دی لکم صفات چی اوری دا پزان کی راولا چی تم کامیاب شی فاسقان سوک دی دادی دادی دا صفات دزان لری ساتا خاسرین یا خاسرون سوک دی چی اگر توانی کردی اگر دادی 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 زان تی لری ساتا منافقان سوک دی او گی دا خوی دی دا خوی دی لکه تیر شو دو دری در سونه دا منافقان مبارکیوش گولی اللہ دا منافقان دا خبر دمر پا مثالون واضح کرو دید پارا چی او ریدون که دی کتاب لستون که دی کتاب اغا زان ده صفاتنا لرساتي الذين ينقضون عهد الله داغ خلق دي چماتي لوزد الله من بعد ميثاقه ورستو ده مزبوط والي داغينا اولاني صفت بده فاسقانو كداري چه لوزد الله لوزد الله ماتي بیا مفسرینو خبری کردی دی دیری چی دا لوز دا اللہ سی شیده واضح دا دا لوز دا اللہ مانا اغا لوز چی اللہ دا دی طول و خلکو ناغستو دا آدم علیہ السلام دا پیدایش پا وقتی چی الستو بی ربکم زستاسو رب نے سورت العراف کے براش نو دی طول دا اقرار کردی چی او تزمان دا ربی هما قایتونو که اللہ داویلی چی دا کارمی دیده پارا اوکو چی سبال بیا سوک عذر عذر بیان نکی زگو رستاسو ربیم دی فاسقانو دی مشرکانو دی کافرانو اگا لوز دا اللہ سکو اگا اماد کو پا دی طریقے سر چی بندگی خالص دا اللہ و نکر بلدہ چی توحید پا فطرت کی پروت تے دامی او لوز دے چی هر سڑے دے توحید پا فطرت پیدا دے نو دغمی اولوز دے چی دوی مات کو اللذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقی ورستو دا مضبوط والی دا غینا مانا دا چی دوی پا خپلا دا لوز مضبوط کردے دا و خبر تیم دی لگه گورا پا
پدی اهل کتابو کډیر مولیان نو خبر ودې خپل کتابونو نه د دې وحینا سره د غیب خیانت کو سره د غیب په پیغمبر باندې ایمان را نوړو په قران ایمان را نوړو ځکه ګوره قران کې به څو ځایونو کې دا خبر راځي چې تاسو ته اوس نه یادې کله الله د دې کافرانو په باره کې وایي لا یعلمون دوی سره علم نشته او کله به دې سره شي بعض ایتونو کې چې سره د علم دوی ګمراه شو نو یو ځای کوي علم ورسره نه و بل ځای کوي علم ورسره ګمراه شو نو علم ورسره و خو په علم چې عمل ونه کړي دی داسې دی لکه علم چې ورسره نه وي جاهل یوازې په علم کولو سره سړی عالم کېږي خو نو عالم خو هغه دی چې په خپل علم باندې عمل وکړي داسې ډېر مولیان زموږ په دې امت کې جاهلان ګرځي څنګه یو سړی تو ته مولا م وایي او جاهل ورته م وایي نو جاهل ورته په دې وایي هغه څه چې زده کړي دي هغه یې شاته غذر کړي دي په هغې عمل نه کوي هېر دي تي دا چې الله څه وایي پیغمبر څه وایي نو دا داسې دي لکه جاهل چې علم ورسره نه وي دویم مرض په دوی کې دا دی ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل أو بريكي هغس چه حكم كره دي الله پاغي چه پي وسط دي كريشي يا أو ماتي هغس چه حكم كره دي الله پاغي چه يو دي كريشي کوشش ببنگ دا کو چه ترجمه خوازی هوشی چی پاگی منی دا ملگری رونه و خوانده پوش دوی مرس پکی داده دوی مرس سده نه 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 بارک اللہ فیک دای جواب دی پس چی اللہ دا یو والی حکم کرده چی یوی کئی پیوسته کئی یو بل سره ولگوی دوی پری کئی دای جواب دی وچی دا باز ملگری دا وچی دیو رشتی ماتی دوی دا ماتی دا اکتا سو تفسیر کی ورا لی ما دا ندی ویلی چی دوی سنگ پوری کول کی ما دا وچی مرز پا دوی کی سده نو مرزی دا دی او منگ چی پا دی اولنی در سنو کی دا لک تفسیلو کو دا دی دا پارا کو چی تاسو دا تفسیر دا ماحول سر عادت شی پر روان در سنو کو بیدی سی تفسیر نی کچی تا پو ہے چرا سوال سا برکی دی جواب سا پکار دی دوی پرے کئی آگا سا چی اللہ دا غی پا بارک حکم کردے چی پی وسط دی کلیش آگا سا دی نو بازو مفسرینو دا خبر کردے چی دوی یعنی سل رحمی نساتی رشتی نپالی دا مور پلار خدمت نکی دا بچو دا خزو دا مخلوق سر احسان نکی یا طول پا دی که دن نرازی خو بازو علماء ناشنا خبر کردے تھا وی پا دی که طول دین داخل ده مانه ده چه دوی پا دین عمل نکی سوک ما پا دی پوگی چه دوی پا دین سنگ عمل نکی نو سنگ وضاحت پا کارد اللہ خودلتا وی دوی پریکی اگر سچ اللہ حکم کرده چه پی وسته که سیده دا خبره سیده خو پا دی خبره چی دا خطا سقیوه و خبره چی کرکوه ما تا استدوی چی بازو مفسرینو دا خبره کرده وی دلت مراد دا دوی چی سپری که یعنی دا اللہ طول دین ختمه نه نه اگه یو کئی دوی پری کئی ناغوی چی دلتا مراد طول دین دے یعنی دوی پا دین عمل نکی سنگ پا دین عمل نکی دکا جواب ہوشو و دکا جواب ندی یاد کئی دا جواب مسئلہ طول دو خبرو خوشا کی روانا یو رابط دا اللہ سردن و دوی مرابط دا مخلوق سردن و سو بپوشی او دا دین طول دے دا پارا دے چی دے رابطہ جوڑا کی دا چا سرا دا اللہ سرا نو چی دین پا کی نئی نو سی ماں تکڑا رابطہ چا سرا پریکڑا
الله سره مخلوق سره چې احسان نکې او رشتې نه پالي رشتې ختم کړه د مخلوق سره نو دې کې ټول دین د نه راغي. هر بی دینی هغه ته خپل رابطه کټ کې د الله سره او الله تا ته څه ویلي دي چې دا رابطه څه کړه وسلی کړه پیوستې کړه مضبوطې کړه او تا هغه رابطه څه کړه هغه دې پرې کړه هغه دې قطع کړه اوس یې پوه شو نو ټول دین پکې دننه راغی. لکه اوس که څوک دا وایي چې مور پلار سره رشته نه ساتي او دا نه کوي او دا نه کوي دا ډېرې خبرې دا مونږ کمه کمه ذکر کوو خو لنډه دې سي چې معنی ده چې دوی په دین باندې عمل نه کوي. څنګه په دین باندې عمل نه کوي؟ یعنی رشته د الله سره عفوا رشته د مخلوق سره چې کومه جوړول غواړي هغه دوی پرې کوي رابطه کومه چې د الله سره جوړول غواړي هغه دوی نه ساتي هغه ماتوي نو دې کې دننه راغلو کنه ټول. ويفسدون في الأرض أو فسادون كي بزمك كي ده فساد تفسير أو تفصيل دام ده سورة بقرة باورنية تونو كي تير شويد نو دوكي سو بمارياني شوي دري يو لوز ما تيكي ميشي الله سر كده پريكي آغا سچ الله دا غي پا وستكول حكم كده أو بزمك كي فسادون كي أولئك هم الخاسرون هم دا كسان هم دوی تاوانيان دي الشك نشتی با دي جلا تاوانيان دي رابطة دا الله سره اغا دوی پره کرده دا رابطة دا مخلوق سره اغا دوی پره کرده دا نو دي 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 سشه شوم بيا ما تدوه دا دي سشه جور شو آخر دا الله سره رابطة نشتی مخلوق سره احسان نشتی خپل ولی نشتی د مور پلار خدمت نشتی بچو خو سره احسان نشتی ملګرو سره احسان نشتی عام مؤمنانو سره احسان نشتی دینداری بکی نشتی دن آخر جوړ شي شو ټول تاوان اولئک هم الخاسرون تاوان په دنیا کې او تاوان په آخرت کې. ها اوس دې نه بعد الله سبحانه وتعالی زورنا ورکی پا کفر کولو بانده سرد دی چه اللہ دیر نعمتون را کردی تی نو اللہ وی وزاحتی لتکوم بیا کیف تکفرون باللہ سنگ کفر کوی تاسو پا اللہ یا سرنگ انکار کوی تاسو دا اللہ نا سوال چی کلوشی کننو دا سوال کولو ډیر مقصدونه دلته سوال دی د پاره نه لیکړي چې جواب یې وشي ځان به پوه کړي کیف تکفرون بالله کافر شروع کی چې کفر دې شي کوم او زه دې شي کوم نه دې پاره نه وشي. استاد شاګرد ته وي وي ته سبق څنګه نه یې نه هغه به جواب ورکړي چې څنګه نه یادو نه سوچ به کړي دې کې زور نه ده دلت دا سوال دلتم دا توبیخ او دا زورنی دا پار دی او دقشن تعجب دا پار چی ستاسو پا حال تعجب پا کار دی تاسو سنگ دا اللہ نا انکار کوئی او زورن چی تاسو سنگ دا آغا اللہ نا انکار کوئی چی دوم را نعمتون تاسو را در کردی تی اوز با دیزن بیاد نعمتون سلسل شروش نو نعمت سبحان اللہ یو خونه دا اللہ مخی نعمتون ذکر شنو دلتا دا نیش نیتا سو سکڑی شتے کڑی دا زمکہ کی چی سری دا اللہ تو ستا سو دا فائدی دا پارا پیدا کری اسمانی ستا سو دا پارا پیدا کری ستا سو دا فائدی دا پارا پیدا کری او سریب دانا اللہ یو پخانی خبر یو نعمت پا کرایت کی چی اخپل نکا آدم علیہ السلام رایت کی دا غسر معصوم رکھ کری تھی اغمی دلی زمک خلیفہ گرز ولده پا ملائکو بندی ما اغتا سجده لگه ولده اغل ما تعلیم ورکده بیامی جنت ننویستو بیاد جنت نرووتو تخپل یو اکار دلاسه چی ونی تنیجده شو بیامی برحموکو و خبرم اتماب کرده در طول نعمتون اللہ منگ تره یاده او ریدون کو تا نعمتونی نچی بیا پا دوی کسو کفر که ناغوتووی تسلوی ظالمی چلی دومر نعمتونو باوجود تد اللہ نے انکار کی کیف تکفرون باللہ
سنگه کفر کوي تاسو په الله وکنتم امواتا اوي تاسو مړه هنو د پیدایش نه مخکې مړې ورته ووي دي انسان ته نیشتي دی دا مړلې نو موږ نیشو هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انسان باندې یو وخت داسې هم راغلی دی چې دی چا نه یادو او رابشي په سورت مریم کې الله زکریا علیه السلام ته وایي وقد خلقتک من قبل ولم تک شیئا زکریا ما ته پیدا کړی وي ته هیڅ هم نه وې مخکې نو موږ هیڅ هم نه وو او سبحان الله سلسله د کوم ځای نه روانه شوه لکه سړی خپلو والدینو ته سوچ وکړي چې د هغوی د رشته بیا د هغوی د میلاوېده بیا د دغه نطفې او قطرې نه زمونږ جوړېده او بیا دیزې پورې رارسېده څومره لوی قدرتونه ویله رب دی نو د دې نه مخکې چې موږ د نطفې په شکل کې د مور په خېټه کې موږ چا یاد کړي وو هیچا نه یادولو نه زمونږ نوم و نه هم نشان وو او اوس دا بس دومره غټې غټې خبرې شروع کړي دا اسمان به د ځمکې سره ولګي او ځمکه به د اسمان سره ولګي څومره غټې خبرې خوند نه کوي تا پورې یو وخت هیڅ شی نه وي او بیا به هم دقه شان شي دقه شان شي مطلب دنیا نه به ختم شي نو د الله یو نعمت دا دی چې موږ یې د نیش نه یې موږ شته کړو فأحياكم ولا راجوندی کړی معنی دنیا ته راوسته ثم يميتكم بياب موجني يا بياب وجني تاسو همیشه په دنیا کې پاتې کېدم نشته مخکې ته مړوي بیا به مړې شي ثم يحييكم بياب تاسو راجوندي کوي دا د آخرت هغه راجوندي کول دي ثم إليه ترجعون بیا به دغه الله ته ورګرځولی کېږي کوم الله چې پیدا کړی هغه ته به واپس شي سبحان الله دا آیت یعنی د کوم وخت نه چې الحمدلله درسونو دا سلسله روانه ده دا آیت مخصوص پیری ترجمه کړی دی په درسونو کې په تفسیرونو کې او ډیر مسلمانان نیکان مؤمنان ملګري موږ سره په درسونو کې دا آیت اورېدلی و او نن هغوی په دقه سفر وتي ثم یمیتکو نو دا تاسو هسې تنبیه دپاره ته وایم چې نن یې موږ اورېدونکي یو هغوی نشتي او په دې باندې یوه ورځ موږ هم په دغه سفر وځو وكنتم امواتا فاحياكم ثم يميتكم نبي بدي قبرونو كي جي سمر برات دي طول انتظار دقي تدي ثم يحييكم ثم اليه ترجعون خانو دلت الله قدرته مرايات شو نعمته مرايات شو نعمت سدي دنيش نشتك نبي بكي بل سنعمت بل نعمت بكيشتي ثم يميتكم سنگا بارك الله فيك اور قرآن کی جس سڑے جور سوچو کی دیکھ ڈیر اٹھ حکمتوں نہ پراتے دی اس کا اللہ دیسی عمر سڑی لور کول ہے جیدے بڑھائشی و پروتی و پبت حال دا معذاب تھی نبی ابل نعمت بکشتی ثم يحييكم كي سنه مت سنه مت بارك الله فيك نعمت دادي چتا چ سکڑی دی اگ اب تا ته ملوش دبل نعمت او کتا سر چا ظلم کڑے دی دگیبم ته پوسوش هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا خاص اللہ غزات تے چی پیدا کڑی دستا سو دا فائدی دا پارا حغس چی پز مکہ کی دی ٹول
داوز الله بل نعمت سبحان الله دا دنیا زمان دا پار پیدا کری دا و منگ دا خپل عبادت دا پار پیدا کری دا غصه دا پار چی پیدا کری دا غین اگا فلشی و غصه چی منگ پیدا کری باقی پورن خجی دا دنیا گر اللہ زمان دا پار پیدا کری زمان دا پار مسخر کری دا و منگ باقی پورن خجی و میری گدتا نتختی نه چی سو پوری تب دی دنیا کی یہ تا توری زک ملاوی گی خود تو خوی پیدا کردی دا خپلی بندگی دا پاری دا غیغمو کا سوچ دا غیو کا دا دنیا تانے نتختی حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی یو نفس دا آغا وقت پوری دنیا نیشت لے چی سو پوری خپل رزق نی ختم کردی چی کل دا نساو تا کن نو پو بیادی پوشی دا خلق چی دا دنور رزق ختم شئے دلتے و فائدہ دا دی معنی دا نیر چیز مکہ کی سدی طول جو دا طول حلال دی دا مطلب ہی نیرے چی ہر شے جو بس حلال و جائز دی نا معنی دا نیر چیز سر پار پا پکی سدی فائدی دی یعنی مجموعہ چیزی کر کے عموماً دا طول سی چیزی دا زمین دا فائدی دا پار دی ہاں بعض چیزوں نے بھی اللہ پا منگ بندی حرام کردی دی اسی دلتے تے و فائدی ذکر کو بلا اللہ وی دی ازمکہ کی جسے دی مستہ سو دا فائدی دا پارا پیدا کردی تھی اس پہ دی ازمکہ کی دا ماران ہمشتی او دا درندگان پا کیم گرزی کنا او دا چرمخکی پا کیم گرزی لڑم پا کیم گرزی نو دیکھے منگتے سے پائدی دا سنگا سنگا جسی مخلوقات جی انسان دا نقصان رسائی دا درندگان کی دیش دا خو سیشو دا خو تاسو لکہ یو یو دا غزی کرکو یو دیسی کرکو دی پور دا جوابون سیدی زکر چی ہر یو دا ہر یو ملگری اور رور جواب پخفل زی سیدی فائدہ دی کہ لو یا فائدہ اگر دا دا کم چی دا جواب دا ورنی ملگی رکھ اس درورو چی منگ اللہ پیچھے دا اللہ قدرت دوی ما چی کل منگ دی قسم مخلوق تو گورو نو دا قبر دا عذاب نو دا نور عذابون نو ویری گو او بی دری ما فائدہ دا گا دا کم چی دی ملگی روزی کرکڑا چی دا باز زناور اللہ پا بازو مسلط کری تھی یا دوی زہر زن ترکا گی یا یو سکی یا بلد ہر سچی کئی دا بے دیری فائدی دی الگرز دا چی پا ہر شی کسن سا حکمت شتی ثم استوى الى السماء بیائر دوکر اسمان تا الرحمن على العرش استوى او ثم استوى الى السماء دلتا استوا سر ایلا را گلے دے نو دا پا معنی دا ارادی او چی صرف دا رائشی فعل استوا نو بیا پا معنی دا سی دا پا سکی دو او چی تی دو دلتا مطلب دای چی بیا اللہ ارادو کڑا اسمان تا فرون کا بروز ما دا خبر ذکر کردو چی اول اللہ سے پیدا کردے زمکہ بیا اسمان پیدا کردے کو یو ایت کی دیشی تا سواو رہی سورت النازعات کی اوغتا اس طرح سے اشکال پیدا کی والارض بعد ذالک دحاها او زمکی روست دا اسمان نگوڑا ولی دا والحمدللہ پا دی کسی اشکال نشت زمک اللہ پیدا کری دا اسمان نمکی گوڑا ولی نوا خورکڑی نوا فرشتی نو جوڑ کلے صرف پیدا کرد بیا اللہ اسمان تیرا دو کرد اسمانی پیدا کو نو داگی نباد اسی جلو کو زمکی اوگوڑا ولا نو الحمدللہ سے اشکال نشتی فسواہن سبع سماوات بس برابر جوڑ کلل و اسماننا اسمانونا وہ دی پا یو بلد پاس دی تفصیل بے پنور زینو کی راش انشاءال او داگشان زمکی ہم وہ دی دا قرآن کی اللہ ذکر کردی تا زمکی مولی خو زمکی دا یو بل لان دی دی او اسمانونا پا یو بل دا پاس دی و اسمانونا و زمکی
وهو بكل شيء عليم اوغل فرش باندې پوه دی. دلته ولې دا خبر وکړه؟ دې دپاره وکړه تا ته دا وایي چې ای انسانه، ای اورېدونکیه، دا ترتیب چې ما د دې دنیا کم جوړ کړی دی که نه، دا په علم بنا ده، داسې مې نه دی جوړ کړی. دا ځمکه عثمانونه الله ما چې پیدا کړي دي که نه، نو دا په علم بنا دي. الله عالم دی، پوه دی، حکیم دی. کم شی کم ځیکې څنګه څومره، دا ټول علم د الله سره دی. اوس به خبره کیږي د ملائکو، د آدم علیه السلام او د ابلیس د تکبر او د نافرمانی. ها وإذ قال ربك، د دې ځینې خبره شروع شوه د هغه وخت چې کله الله ملائکو ته ویلو چې زه په دې ځمکه باندې یو خلیفه جوړوم. سوال زړه کې راځي چې د دې دغې سره څه ربط دی؟ تاسو به څه جواب کوئ؟ ملک صاحب مخکې جواب کړی شي. بارك الله فيك. يو جواب إذا كيديش بل الذي خلق في الأرض. أو سيجو دقة جوابش تسوي إخنا لك سات مخي ما دويش الله نعمتنا رأي دي ودا نعمتي زمان با نكان دي كده كنا ما دي سويل ودقة دقة ربط دي كده نعمت دا دی چې ځمکه عثمانونه پیدا کړی دي. په دې ځمکه کې چې څه دي زموږ د فایدې دپاره دي، نو بل نعمت دا هم دی چې کله الله ملائکو ته نو خبرې د هغه ځینه راواغسته. نو احسان په پلار نیکه باندې، دا احسان په بچو په کشرانو باندې دی. الله احسان کړی و د آدم علیه السلام سره، هغه احسان په موږ باندې دی. آدم علیه السلام لله کم مقام ورکړه. نو اوس دلته هغه واقع راوړي. نو یو مقصد د واقعې د راوړو هغه دا دی چې الله نعمتونه رایادې کمې چې به موږ کړي دي. دغه شان په دې کې یو بل مقصد دا دی چې الله دا ثابتوي چې علم الغیب صرف د الله سره دی. بل به پکې الله دا ثابتوي چې انسان ډېر عزتمند دی. وإذ قال ربك او كلتي وربستا للملائكة ملائكتا ملائكة الله عجيب مخلوق تناشنا او الله ده نور نبدا كده ده صرف بندگي ده الله كي ده الله نفرماني نكي شمار ده دوی اغا الله تمعلوم ده چه سمرتي او په دوی کې د هر یو ملک په دې ملایکو کې دغه الله یو ډیوټي مقرر کړی دی. هر یو په یو کار کې دی، په یو عبادت کې دی. خو مشهور په دې ملایکو کې چې د هغوی نومونه راغلي دي، هغه جبریل، میکائیل، اسرافیل علیهم السلام، دا مشهور دي. دغه شان مالک چې هغه د جهنم خزانچی دی، رضوان نوم راغلی دی چې دا د جنت خزانچی دی، خو هغه روایت څه نه څه لږ کمزوری دی. ملک الموت دا الله د هغه چا خبره کړې ده چې کم ملک ته الله دا سپارلی دي چې هغه روحونه اخلي د دې مخلوق نه. نو د کمو چې نوم ذکر دی زموږ په تفصیلي ایمان دی، موږ ته کار معلوم دی زموږ په تفصیلي ایمان دی. لکه جبریل علیه السلام نوم یې دا دی، د ملائکو سردار هغه جبریل علیه السلام دی. او کاری دی وحی راوړه، هر پیغمبر ته وحی در راوړي. اسرافیل علیه السلام کاری دی شپیلۍ کې پوکې کول د بعث دپاره او د قیامت ته راتلو دپاره. میکائیل علیه السلام
کاری دے دا اللہ پا حکم سر باران را ورول او دزمکی نا بوٹی را زرگونوول دا کار اللہ آگتا والا کرے دی او سبحان اللہ دی دریوانو چیر کم کار سر تعلق تی اگر دریوانو کی جوان دے ملک الموت اگر روحو نائلی اسرائیل نم دے دا پارا دا پا قرآن کے او پا صحیح حدیث کے ثابت ندے بلکہ دا اسرائیلی روایتو کرا گلے نو غور دا دا چیخ دا ببارک ملک الموت ہوئیو بس اگر ملک چی ساگانی علی او کسوک اسرائیلو ہوئی گنانگاری کی پینا خودوم ردے چی دا نم پا صحیح سنت سر ندے ثابت نو دڑا کولتی غور دی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَ او کلیچی ہوئے ربستا ملائکو تا انی جاعل فی الارض خلیفہ یقیناً ز پیدا کون کے ام پزمک کی او باچا اللہ ملائکو تا دا خبر اکر ویزا پدزمک کی او خلیفہ پیدا کون واضح مانا یا مطلب دلتا دا خلیفہ یو خود داری چی باچا دوی مده چی خلیفه پا معنی دی چی یو بلپسی راتلون که مخلوق چی یو مرشی نو روستو پسی بل رازی او خلیفه دیتا موی چی فیصلی بکی نا طول خبری بکی دن رازی زمکه که باچایی اللہ ورکڑی دا او پا یو بلپسی دا انسانان رازی او خلیفہ چی دے فیصلیم کی حکمم سادی رئی نو اللہ ملائکو تیوی چیزے او خلیفہ جوڑوں پا دے زمکہ کی سوال اللہ ملائکو تولی دا خبرہ کولا نو جواب دا گئی دا دے چی اللہ دا خبرہ منگ تا خوا او ملائکو تے خوا چی پا مشور کی لوی خیر پروت نور اللہ دی تا زورت ندری چاکا چانا تا قوسو کیا چاہتا ہوئی خودی کی تعلیم زمان دا پارا دے او اللہ پیغمبر تو وہ شاور ہم فی الامر ہے پیغمبر دے صحاب کرام سر مشورہ کوا پا مشورہ کی لوی خیر دے او پا بعضو زینو کی بر انشاءاللہ دے خوا وضاحت راش او کم سڑے چی مشوری نکی دا مشرانو سر دا علماء سر دا پوہ خلقو سر نو دا سڑے اکثر تاوائنی گرسی تاکہ چی عقل زمنگا دا نمگڑے دے نو جوز یو خبری مشورکوم دا پینزو کسانو سر او یوز شو نسو شو شپگ دا ما شپگ عقلون را جمع کرو شپگ عقلون نو کمزی کی یو عقل و کمزی کی شپگ شپگ عقلون شپگ تجربہ شپگ تجربی دا را جمع کرو پا مشورہ کی خیری او خیری کو رپازی کی خکارشیو چکل سلیمان علیہ السلام بلقیس تخطو لے گو نو آگی سی چلو گو مشورہ اکڑا حالانکہ خزورہ ہو رہا خو مشورہ اکڑا درباریانو تے دووی اخپل پوج تے دووی اخپلو مشرانو تے وی سوکو فرعون بارکی برش چی آگا خپل قوم تڈاری کوئی زمان رائے دا دا بس بلکہ اگویلے مطالبہ اکڑی جتا زمان پر رائے پسی روان شی تبہ برباد شو نو پا مشورہ کی اللہ لوی خیر اچھا دیجی کی تعلیم اللہ منگ تراکی دا مشوری خواہ بلدہ چی اللہ اگوی تا پا دیووی چی اللہ دا انسان عزت راک کارکی چی ورزیو دیر عزت من مخلوق پیدا کون کے درے مدا چی اللہ دا ملائک پا دی خبر پوکی چی گورتا سو پا غیبو بندی نپوئی گی زکی اسر دا خبر شروع کرا او دگرشان دی کی امتحان دے پا ملائکو بانی یعنی اللہ دا خبر اولی دوی دا پار اکڑا دا یو ابتلا دا چی اللہ گویتا دا خبر اکڑا نور موجی دی خدا مشہوری دی خواہ قالوا يا غوي
أتجعل فيها من يفسد فيها آيات پیدا کے پدی زمک کیا غسوك چی فساد بکی پدی کی ویسفک الدماء او تو یب وین لرا پنا حقا ملائکو اس دا حکمت بارکی تا پوسکو دلتا دا ملائکو مقصد دا انسانان اس غیبت کول ندی و حکمت معلوم ای خود آگی نمخ کی اس سوال زلے کی دا رازی چی ملائکو تسنگ پتو لگی دا چرا انسانان با فساد کی وین با تو یی نو داوتا پا یوسو طریقو یوا دا ملائکو ردیر اخیار مخلوق تے گوری او سنگ با اخیار مخلوق نہیں چی اللہ دوی لگولی دی با دی کارونو باندی او پیدا کری دی دا پارا دی دوی دی خبری تا عقل او سوچ لار چی دا انسان دا خوری نا پیدا دی دا سنا دا خوری نا او خور طول یوشان خونه دا سخت نرم سرا سپینا تورا نو دا خو بده دوی خوینم بدلی نو دا خو بده دوی دیو بل سر بیا مسئلی رازی دیزی ندی ملائکو دا خبر معلوم اکر یا بعض علماء وی چی وی دوی دی خلیفہ تکی ندی خبر معلوم اکر زکر چی خلیفہ آگا چاہتا وی چی فیصلی کئی نو فیصلی کل کیگی چی کل جنگ جگڑی رایش بعض علماء وی وی دا دوی تا پا دی معلوم شو چی دی زمکی پا دی زمک باندی دی انسانانو نمک کی پیریانو سیدو واغا پیریانو لوی فسادو نکڑو لوی نو دوی داوی چی آغا فسادو نکوی کردو چی انسانان راشی دوی بم فسادو نکی نو زکی دا خبر اکڑا دوی دلتا اعتراض پا اللہ نکی بلکہ دا تپوس رسد پارو کو دا حکمت تا معلوم مولو دا پارو چی اللہ پا دی کبنو سا حکمتی بندگی خو منگستا کو تسبیحات منگستا بیانو تعظیم منگستا کو نو بے دی مخلوق تا زورت سا دے دی دا پارے دا تا پوسو خواہ دلتے او سوال وی فساد با کئی پا زمکا کی وینی بتو ای دا وینی تو ایول فساد ندے نووری دا خاص ذکر کر دا لوی فساد ما یفسدو فیها فساد با کئی پا زمکا کی دیکی دا وینی تو ایول دا نرال خو دا وینی تو ایولی جدا ذکر کرو زکی جب دیکی دا دیر لوی جرم دے و سبحان اللہ دے سمر خلقو نن سبا لاس ککر دی پا دی وینو سرا پا دی جرمونو سرا پا دی فسادونو سرا مسلمانان پا یو بل پر انختی دی یو بل ختمی اللہ دی رحمو کی دی مومنانو پا حال باندی و نحن نسبح بحمدک و نقدس لک او من پاکی ویو سرد صفتون استانا ونقدس لك ومن باكي ويستاد الزات اصل كي چي دي نسبح توقر دي كم دامانا پرتر چي منستا باكي ويو ونقدس لك پا دي كم دامانا پرتر چي منستا باكي ويو دا خطوان يو شانشو نا فرق بعض علماء دا بيان کرده دي وي دا تسبيح دي توي چي باكي دا صفاتو بيان شي او تقدیس یعنی پاکی دا ذات بیان شد اللہ دا ذات نو ملائکوی چی یا اللہ منگستا دا صفاتو ہم پاکی بیانو او ستا دا ذات ہم پاکی بیانو خب ملائکو دا خبر اولی اکڑا دا ایدی دا پار اکڑا چی دا عزت اللہ منگتراکی او کدا منگتراکڑی شو اللہ اولی بل انسان پیدا که من خودی گیا دا اللہ بندگی کو سبحان اللہ گورا دیکھ دا فائدم دے چی جذبو دا اللہ دا بندگی چی بل زمان پا دی کی محکی نشی سنگ چی لہ دنیا والا مقابلے کی و دنیا کی مؤمنان مقابلے کی دا اللہ پا بندگی کی ناوی دا خبر دی دا پارا اکڑا دانے چی تکبوری کو یا حسدی کو دا انسان سر نا قال اللہ ورتوی إني أعلم ما لا تعلمون زبويقم يا
یقینا ز پویگم پاغس چتا سوپی نہ پوئی گئی موی کہ نجدلت اللہ ملائکو تدا خوک واری چی دوسرا علم الغیب نشتی اللہ ورطوی چی بس وی بنی تا سوزا چی ما اولی دا انسان پیدا کرے تھے ز پویگم پاغس چتا سوپی نہ پوئی گئی اس حکمتوں نے رہ کر رکھئی دا آدم علیہ السلام دا پیدائش دا آیت کی تذکرہ شو دیر شم آیت کی چی اللہ یو خلیفہ پیدا کی نو حکمت واورا وعلم آدم الاسماء کلها او تعلیم ورکو اللہ آدم علیہ السلام تا دا نمونو دا طولو شیزنو وعلم آدم آدم علیہ السلام دا قصہ پا قرآن کی وہ پیری را گلی دا او دا فائدہ دا کہ قرآن کی اللہ دا ویشتو پیغمبرانو تذکیرہ کردی دا ستائیس ویش او دا آدم علیہ السلام ذکر وہ پیری را گلی دا آدم علیہ السلام دا انسانانو پلار دی دا دن دا طول انسانیت خور شوی دی او دا نبی دی او اللہ اس را خبریم کری دی اللہ وی چی اللہ ورو خودو آدم علیہ السلام تا نمونه و تا ورو خودو دا طول و شیزونو کلها طول دلتا معنی داره چی کلها یعنی طول آقا شیزونه چی اقید زورت را پیخیدو اگر او تورو خود بیا علماء دلتم خبری کری دی چی دا نمونه دا سو خواهی که راجح داره چی نمونه دا آغا سو چی انسان تا پا جون که دا غی زورت رازی داو تا اللہ طولو خوید روزمره زندگی که چی کمشیزونه استعمالیگی دا غی نمونه او دا غی فایده یعنی دا چاله دا دای فایده دا دا لوخه ده ده فایده ده دا گلاس ده ده فایده ده دا فصل ده ده فایده ده دا میوه دا دیسی قسم قسم چی سب ده روزمره جون که رازی اللہ تا دا غی نمونه و خوه دا غی فایده اغی و تا مو خوه ثم عرضهم على الملائکة بیائی پیش کرل یا مخامخی کرل دغشی زنا ملائکو تا اس اللہ دا گوین امتحان علی ملائکو امتحانو ملی او حکمتو مرخ کارا کئی چی ما ولی آدم علیہ السلام پیدا کردی فقالن واللہوی انبئونی بی اسمائی ها اولا خبر را کئی ما تپنمونو دا دیشو زنو ان کنتم صادقین کچر تا یی تانسو رشتینی دا اس دیتا ہوئی دا خبر چوتا اللہ اکڑا چی دی نمونو ما تو خائی دیتا خطاب دا امتحان ہوئی او بل دا چا اللہ دا گویا جزیر احکار رکی چی دا کرتا سو نیشی کولی اولی ملائک دا کار نیشی کولی پتہ ہوتا نیشتی بلدہ چید اگوی دی شیزون تو ضرورت نرازی اگوی دی شیزون تا ضرورت نرازی دی تر انسانانو ضرورت رازی اللہ و تو ازا تاسو دا نمونو ان کنتم صادقین که تاسو رشتی نیه دری سمجھتا دا که تاسو رشتی نیه رشتی نو که اگوی دی دے جواب بارک اللہ فید کچر تتا سو رشتینی یہی پا دے خبر کی چی من گوریو دے انسان ثابت کی اخبر گوروالی دلتا اللہ و تدا خبر دید پارو قالو یوی سبحانک فاکد تالر سمرہ دبناک مخلوق تدا اللہ اگوی جواب دو کو سبحانک فاکید استاد پر یا اللہ لا علم لنا الا ما علمتنا
هس علم نشتی منگتا مگر حقا چی تا منگتا پوها را کنی دا نور علم خو منگ سر نشتی تا چی منگ پا سپو کڑی وقرا تا معلوم دی او دا زمان پا علم کی نشتی اِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ يَقِينًا تَبُّهَيَّ وَحِكْمَةٌ وَالَيْهِ دیس کی اسو فیدی یو دا ادب دا ملائکو دا اللہ سر اگر احکارشو چی سمر ادبناک مخلوق تنو ادب بکی دا اللہ دا ملائکو نیز دک ادب دا پیغمبر ادب دا اللہ دا کلام ادب دا علماء ادب دا مشران بلکہ زمان خود دیس شریعت تے چی دا ہر سب کی زان لآداب تی ادب دا مجلس ادب دا خزی سر دا جون دا تیرہ ولو پل عربانی دا تک آداب دا اودسماتی آداب دا سلام دعا آداب ناشنا دین اللہ منتر نصیب کرے ادب پزان کرا وسط پکاری اسے کہ بعض سلف و بسوی وی منگ دا دیر علم نزیاد زورت لگ ادب تلرو سا پوشوی بھی دا دیر علم نزیاد زورت منگا لگ ادب تلرو یعنی چی معنی دادا چی دا لگ ادب تا پزان کرا ولی دادا اگر دیر علم نوارا دی کہ تدیر علمو کی ادب دا پکی نہیں انتا سیز دکڑی او زکا باگوی داموی چیچا کی ادب نہیں چیچا چا تا ادب نہیں مالو نو دے پا غوجل کی دا سارو سر تڑلواری بے ادب سڑے دے دا اس شی ادب وہ تنے دا مالو دے لائک دا دیرے چی کمز کی ادری گی غوجل کی ادری گی سارو سر نیزدک گورا دا عدب دا ملائکونا یا اللہ وی تپاکی خواہ بلا فائدہ دا وی منگ سے رئیس علم نیشتی مگر دمرا سمرا جیتا را کردی یا مگر آغا علم کم جیتا را کردی رد دے دا بعضو خلقو پا دی خبر باندی چی ابلیس ابلیس دا ملائکو استازو دوی اللہ تسوی جنا علم تا را کردی ابلیس کبزی کی استاز دا ملائکو مشر او قدر من ملک اگر جبریل علیہ السلام تھی دادا خبر چھتا بعض اگر مولیان چھ تحقیق دا خبری ہوتا نہیں معلوم او قصہ گوئی او بیائی دی امیرانو صاحبانو مخی کار کڑے دے بیا او بیائی جو عوام ہو دا قصہ تناست تو گروئی دیوی دا ملائکو استاز حکم زیتا ورسل او بازوی دیوی او یازر کال بندگی دا اللہ کرد دا قصے بوتا بینی او دی عوام و دیسی مولیان خوخ امیدہ چی قصے بوتا بینی دا قصہ گوی خوخی دا طولی پال تو خبری تی علم ملائکو تا دا اللہ خولی تی او مشر دا گوی سوک دے جبریل علیہ السلام بلا فائدہ یادہ کی چھے کم خبری دا تا پتہ نہیں صفا وائے ما تا پتہ نیشتی تا دا ملائکو نسا فدیز کی دا اچھت ہونے ملائکو سر علم نیشتی سے ہو دا علم بلا نوگا تچر تا دا خلی شریفی ندا الفاظ ہوا سے چھے ما تا پتہ نیشتی نسا تندر براو لی حق پرس علماء چھے کلا تا پوستی وشی او تا پتنی سرد دیر علم ما دا خبری و پیرت وزکر کڑی مو دا دی شیخ علامہ عبدالعزیز بن باز رحمه اللہ دا اگر فتاو ما سر پرتر طولا وقت پوخی گورو الحمدللہ نو یو سو زین ما نوٹ کڑی دی لی کلمی دی زان سر ال تا سوال شوی دی دا شیخ نا جواب اللہ علیہ بچاچی دا فتاو را جمع کولا نو پاگو کی بازو داویلی چی شیخ دا منگتویلیو که تاسو فتاو جمع کوئیو که نی جمع کوئیو کم جگی چی ما لا اعلم ویلی دی یا اللہ علم اغاو پکی لی کئی چی لی خلکو تا پتو لگی جدا دا اللہ کم زور بند دی دا بتنی لری کوئی
نو ابل ورز یو دکتور د علم دی جامع امام کی هغه خبره کوله د شیخ ابن باز رحم الله بارک او دغه شاگرد وی دغه سره مونږ کتابونه وی دغه جدول د اوسار منځنه بعد مازیګر ماسپخین ماخام ماسوته دا به ټول درسونه و ده او د شاگردانو به ورسره کتابونه وی دغه شاگردانو ټول به علما و نه کتاب به وي شیخ به مختصر تعلیق کوي د شیخ دغه عادت دی هغه مختصر خبره وکړه اوږدې خبرې به یې نه کول او په هغه مختصرو خبرو کې الله یو ناشنا برکت اچوله نو بیا ورته د شاګردان دغه شیخ دا خبره کوي بیا ورته مونږ وایو چې شیخ صاحب هغه ټیم شتي هغه بل کتابونه وایو یو بل کتاب ورته ذکر کړ وی شیخ وایي چې خو زه تعدی کې کور ته راغلم او ما هغه کتاب اړولی نه دی ابه سبا ته پرېږدو ورته تقوا دې ته وایي یعنی دې کمزورتیا ونه ګڼله چې زه په دې کمزوري نه لکه صفا ووایه کتاب له ما اړولی ما نه دی اړولی نو زه به سبا کتاب کور کې لږ واړوم نو بیا به دلته خبرې وکړو دا ربانیین علما دي او نن سبا چې فیسبوک کې بیان راشي کنه د فیسبوک د شیخان او مفتیان دومره ډېر شوي چې فارغه شي فارغه او که څوک زما د بیان اوري خفه کیږي الله دې خوشحاله کړي که سلفي دی او که غیر سلفي دی زما د خطاب ګوره صرف نه سلفیانو ته دی او نه صرف غیر سلف ټولو ته دی چې څنګه فارغه شي فضیلة الشیخ العلامه مناظر اسلام الفقیه او پروګرامونه او دستار بندی او ختمونه او وروره بیا دغه بریک کمزي کې لګي ځکه ما ته یو پیر یو کس یو عالم د پاکستان نه رابطه وکړه او یو کس یې راته رایاد کړو وایي چې دې کس ته نصیحت کول غواړي د ده لاسه لکه نقصان رسي موږ ته دی دا کله ناکله ګډې وړې فتوی ورکوي نو چې ده ته نصیحت بعضو علماو کړی ته هم یو نصیحتي کلیپ وته که ما ورته وایي مای شیخ صاحب نصیحتونه دلې نه مني وایي څنګه ما تاسو دومره ځي ته رسولی دی چې هغه ستاسو د مقابلې سړی دی ها ستاسو د مقابلې دی تاسو په سټیج دعوت ورکوئ اوس به پلانې شیخ صاحب راشي هغه ستا شاګرد دی وړوکې خص کې ته ته پلانې شیخ صاحب وایي هغه نه بیا ډېره کنټرولېږي بیا نو هغه ووایي زمونږ نه مني د مای ستاسو نه مني او تاسو سره خوا کې زما به زه وګورم او دې لرې یم نو دا شیخ دی به بیا ووایي چې لا اعلم نه بعضو پکې څه سیستم شروع کړی لایو په فیسبوک باندې سوالات جوابات لایو او دا دومره ګران کار دی چې تپوس یې مه کوه موږ خپل ځاني والله حتی الوسع کوشش کوو دې نه چې د دې فتوو نه او دې قصو نه ځان لرې ساتو چې قیامت پر ورځ به الله تپوس کوي که چېرته چاله جواب ورکړو په ډېر دغه کې یعنی په سختو دغه کې ورکړو کوشش هم دی چې نه ورکړو اوس یو سړی ځان ته موبایل لګولی او لایو فیسبوک باندې او برې ورته لیکلي چې څه قسمه سوال یې هغه کوي او کوم ځوان شیر چې لګیا دی هغه د عربي عبارت بنی شي ویلی اوس نوی نوی فارغه شوی دی لا په کتابونو باندې پوه هم نه دی نو دی به لا اعلم ووایي نه مړي ته خو لا اعلم نه وایي او تبلیغ کې چې درې وګرځي وګرځي او بیا چیله ولګوي دی به ووایي چې ما ته پته نشتی ووایي دا خو پرېږده تبلیغ کې چیله لګولی او درې ورځې او مدرسې نه چې فارغه شي دا خو لا څوک دي چې ګیرې پرېښودې که نه ګیره بس دی هم دا نه وایي چې زه پرې نه پوهېږم د زړه کې هم دا ده که اوس ما ووایي چې زه نه پوهېږم نو بیا خو داسې بله ورځ مې یو پروګرام کتو د شیخ سعد الشثري حفظه الله لوی فقیه انسان دی انتهایی پوه انسان دی الله ورسول آشنا علم ورکړی نو هغې کې یو کس ته تپوسو کې د یو مسلې باره کې وایي شیخ صاحب دا مسله زما ذهن ته راځي تاسو دې باره کې څه وایي دا اوس ګورې سپینګیری هم دی مشر هم دی هیئت کبار العلما کې دی دلته نو هغه ورته جواب کې دا ووایي دې دپاره به کتابونه کته غواړي وخت ما لرکه زه به وګورم
دا مسئلہ ماول پر دی سے واو رہے دا نو زبے او گورم بیا بتالا زد آگے جواب در دا علماء دی ربانگی نو دا عدب ازدکہ دا چانا دا ملائکونا قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم اللو يا آدم خبر ورك دويتا پنومنو ددغا شزنو دو توس الله عزت راخ کارا كي دا چا دا آدم علیہ السلام چو گورا دا معمولی مخلوق ندی فلما أنبأهم بأسمائهم نو هر کل چاگا خبر ورکو آغويتا پنومنو ددغا شزنو قالو يا الله ألم أقل لكم أينوي لما تاسوتا إني أعلم غيب السماوات والأرض شبشك زبويقم فبطو شزونو دا اسمانونو أو دزمكي دا غيب بارك مخي خبر شير جرا غيب ستوي وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون أو بويقم بارسا چتا سو اخکار کو یو پاغس چتا سو پټوي اخکار خدا غوی واضح هو چې دا خبر الله ته وکړي چې الله ته ولې دې شي خلق پیدا کړي چې فساد وکړي او موږ سره تسبیح وایو خدا خبرې کوم پټ کړي و چې موږ وریو یعنی موږ ګوره مخلوق دې الله پاکي وایو نو څه ضرورت ته چې الله خلیفہ پیدا کړي په ځمکه کې نو الله ما الله ورته وی چې ما ته دغه خبرین پته کوم چې تاسو ځان سره پټه کړی و د دې نه بعد به دا اې چې دې د لک تفصیل غواړي ځکه چې دې کې بیا د سجدې خبره د آدم علیه السلام ته ابلیس ولی سجده نه وکړي او دا ابلیس په ملایکو کې وو او کنه او ولی سجده نه وکړي او بیا په څه طریقې سره آدم علیه السلام جنت ته لاړ او دا غبی بی اولی روتو دا جنتنا دا طول خبری با انشاءاللہ سبا ذکر کرو اللہ دی من پو کی پا قرآن باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین